یا در رسول صفت کوم په زبان زام او چرا یاد شي ور پسې کوم ګریان زام نو چرا یاد شي پګریوان میوخ کی ساسی او د زړګي د درد نشم پسران زام د امت د غم خوب خوراکینا او تعجب دے چلا گرزام خندان زا یا بل مزڑا پری پری جدا جدا شینو او چی دزڑ پنا شرا ولم یاران زا یا بل مزڑا پری پری جدا جدا شیم چی دزڑا پنخشرا ولم یاران زا نو سید رحمان وای چی را یاد صحابان شینو او داسی جانم پاشیبو لک باران زا